اللہ الرحمن الرحیم باب و کراہت شروع فی نا بعد شروع المعزن دے دی باپ کی حدیث ذکر کی اور دباب دا مقصد دار چکل اقامت شروع شی خطاغ نرست بیا آپ دبل من شور و جائز ندی منزنات دو قسمي يا تفرض وي بلتا نفل وي ته حديث په کتابونو کې فرض او نفل استعمالي کمنزناتي فرض دي د الله د طرف نه ايته فرض وي او کم چداشي چې اگر رسول الله صلى الله عليه وسلم دا غنه ثابت وي وسه هميشه ساويتي او سکل کل ساويتي راغه هم د نفل په زمره کې راځي او نفل کې ويادرې قسم نه وي اصل کې نون فه لام اضافي سستوي زیاتي سست قرآن مجید کې ته سیدنا يعقوب عليه السلام په اړه کې قران فرمای وي يعقوب نافله منګ ایبراهيم عليه السلام لا داغن وسه يعقوب سيواي ورک اضافي ورک اضافي عمل د فرض نه علاوه چې ته اضافي عمل وایو نو کم چې د محدثینو نفل دین هغه کې بیا اصلور حصي یوا هغه چې ته مونږ واجب وایو لکه وتر د وه هغه چې ته مونږ سنت موققت وایو لکه سحر د سنت د ماسپخین شپه سنت دې د سنت معاکد وي او د ریم نفلی نفل دای چاغه نه سنت معاکد وي نه واجب وی او نه فرض وی انسان د خپل رب د رضا لپاره د وسلو رکا تکې نه نفل وي دغه اصطلاحات او فرق دی یو د محدثینو اصطلاح دی او د فقهاو اصطلاح او د فقهاو په جبه کې عبادتونه فرض واجب سنت او مستحب مستحب ته نفل موي د باب کې مونږ تداخلي چکلا اقامت شروع شي نبيا د سړې بل مونږ نه شروع کوي دلته د هديس پیش کله ده خو د سلسله کې نور دوه حدیثونه مشته یودہ صحیح مسلم حدیث تے جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمای لی دی جی دا اقیمت صلات فلا صلات اللہ المکتوبہ جی کل اقامت شروع شی تو بیاد فرض نے لغاب المنز نکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایی کی گی نا نکی فلا صلات مزنشتہ او مکتوبه نا ماغه مکتوبه مرادی د کم دپارچه اقامت کړي شه دا یवाडी د سحر مثلا دا داره دا ماسبخین ماخه ماسخوتن ټولو مثلا چې کله ته اقامت وريد اقامت او شو نه توس بل موز نه شګاله اغه مکتوبه واقع د کم دپارچه اقامت کړي شه فلا صلاة اللہ المکتوبہ دا صحیح مسلم الفاظ دی اور امدہ حدیث امام احمد رحمه اللہ نقل کر دے دا غیر الفاظ داری تیدا اقیمت السلاة فلا صلاة اللہ اللہ اقیمت چکلا اقامت شروع کلے شو تب یا بل منز نشترے ما سوا دا غیر منز نا دا کم دا پارا چے اقامت کلی شوی په دیوځا د باز علماو را ادارا چې یو سړی دی و غولال د یو رکعات د ورکات کلی او اقامت شروع شو الله صلعت ریوی مونځ دی پرې دې بل مونځ نه کیږي د فرض کې شرکت وکړه او د باز علماو را ادارې چې نه لګ نرمي بو سره وګو نرمي دارا چې دای ورکات کړي بل فرض پوره اکلی رکعات تاسو پوره کیږي پرکو باندې رکات پر کو لاند کی مثلا تاسو لاله امام لاله ایا سره راشي او اگر رکوع کی شرطو کی رکات کی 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 خو کده د رکات نرسته د رکوع نرسته راغه د برکات نکې پری داوی چې کړه د یو رکوع کړه مطلب د یو رکاته کړه نو سلنده بوچه مو پرې دی پرېځو مو سړیوځي خدا نه دی جایز چې ته وینه او غوري او رې چې امام موس کې د سهار او تراش نه بار سینو ته تو درې دا شام ازب نه دایي ذات چچا ورکل اړي او رست خلق ده د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ تعالی علیہ مسلک داري دلته کې خلکو مشهور کړي راځي اخيري قیادہ لاند کول شي نو تب بیا تبسونت کوي اور خدایي جمله ته سوچوګه اخري قیادہ تسار په موشک سو کوي دوغري غيو وږه گیا سري کم نه او دا جمله غلط تا در سره ینه اخری قاعده خون غریب مستوى یو اری موشک کیریشی چې دا یا درې رکات یا څلو رکات وي چې درې یا څلو رکات دې لومړنه قید لومړنه قید یو ځای به اخری وي دا سار په موشک اخری قاعده کوم دا موز بیا څلو رکات اوګه زه ټیک نه دا جمله غلطی خلق وی بس نو خلق وی چې قاعده لاندې کولی شی به فرض د بیا وي ته بصننت که کومه لګی دا خلکو خټهګیلی ته چا چې دین نه پوهی کې دانشته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دین کې دانشته بیا دا لږه خلک ما مونې فرې مولا بدناوي چې هغه داسي ویلی طالبان یو کتاب وي اجرې کتاب فقې کی هدايه ولګا راواله غو ګورخ چپې کې څه لیکلي دا نه ته دا خبر نه دا ټول خبر دا ضد کوي شي ظالمانو په یوهي د پوهې په باوجود ضد کوي او خلک مسګید غي او دغه مقصد سره هدايت داسره نوې خبرې کوي او چې کله سره په دې بدنام کې نوې خبرې کینې څوک به له خاله نورځي دا مقصد دی اوس نور دې کیسه نشته دا مونږ چې سوایو دا هدا یې کې لیکلي زم چې هر طالب ویلم لولې او هر عالم سره دا کتاب وی د امام ابو نيفا رحمت الله تعالی علیه مزبدار پدې बाप کې چې دا سحر سنت ډېر زیات افضل دی ډېر زیات غور دی رکعات الفجر خير من الدنيا وما فيها ته سحر د ورغات سنت دا د کل دنیا ن غور دی په دې حدیث له څو سوچو غو کم خلک چې ودره و سو غي د سهار سنت نه لګړي گویا کې دا غي د لاس نټول دنیا وتا یو سلیه هغه سره یو زر روپې یو هزارات روګي شي بیا و سولي سمره مودا پورې ځلې خيټه خرابوي او چې کای د سړینا د ټوله دنیا فضیلت رخصه ټوله دنیا ته الله سو وتا د سوګدل شکر ادا کوي د الله چې الله توفيق در کوي چې سړی وختي باسی او منځو کې خپل خړه رکعات الفجر خير من الدنيا او ما فيها دا کل عالم او سج پدی کیدی د دین د سحر د ورګاتو نه نو وړي کاش وګتاده دې سونه معلوم وي دا چون کې وړي پدی وجه خلک په خپل خپل فلسې گئی به خير ده کول پګار کول نه دي پګار امام ابو ری فرح مولا ده فرمایي چې به فرض یو سلرایشي جماعت جماعت کې امام مولا رمنس کوي صف کې ہوني کېږي حرام دي جماعت کې بارمن کې دا د هچا مذہب نه دا امام تحاوین رستو بعد خلق الله عربیش کړی خدا نه اې مري نتابעי اندي نسாஹه ودي او نه پیرمبراندي کسان ویلی موږ ته پدره حکم زينې وای دا هر چیز نه دلیل پګاري هر چیز له امام ابو نيفره مولا فرمایي دوکه سمه حدیث شو. يو حدیث دا سوچي رکاته الفجر خير من الدنيا وما فيها پس هر دوار کاتا د دنیا او د مافيها له ور دي او بلخه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اذا اقیمت الصلاه فلا صلاه الا التي اقیمت چکه فرض من ذلاری بیاو المذنکی اوس بسکو یعنی یو کې د سنت د غروالی خبره او بلکه په فرض کې دا شاملې ده خبره سه چل وګو خدا چانه دی ویې جمعهت کوو که جمعهت خو چې تا د اواز در رسې نو خبره غلط ده حرام دی نغه دا وی چې دې بدا چلوکی چې د مسجد نری بهر روزي خو الغه چې د پويږي چې زوخ په ل دوره قاتم کولیشم او امام سراي اورا قات هم لاندې کولیشم قیدانه دا ویلې دایما بولې فر احم الله نه ایسوګ دی وی قېلي ثبوت نشور کوله نغه د شاګردان نور کولې دایما باندې دا پوهه خلق لري ایې حدیثونه ولې دا تر کلاس هغه دا کوم خبرې کوي حدیث نه ویلې او ته به دوی او دا به د ورور والی په داسې طریقې باندې وکی چې د موز بعد جمعات نه بهر کړي مسجد نه بهر د ورکات موز دیو کی خپل نو چې لړشی دی ورکات کې بشمولیتو دلته کې د ورکات نه شې جوړ شوی دی پیدا او دا کول نه شې جوړ شوی دی چموږ ویا سیفي یا بشتايخه انموږ به هغه مګه یا وسرزه کې وسرزه کې خلک وي درنه ولالي نو خیرته به اور دريږي ابي په غر مګه خلک مزبار کې نو خیرته درنه اوريږي اوراکات نو لکه زاده لګي تر ټول علاقه کې دا کار دي خدا سره پاکستان من دوستاني لري بل ځای نشته هېڅ اسلامي ملک دا طریقې نشته دا شرف دل ت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے دے ممانعات تے دیکھ در درے حدیث تھی دوما ولی دو دا امام مسلم حدیث اذا اقیمت صلاط فلا صلاة اللہ المکتوبہ مقتوبہ دویم حدیث تے اذا قیمت صلاط فلا صلاة اللہ اللّۃ اقیمت اور امدہ حدیث تے کمچ زمگ دا صاحب لگی مغدہ دا, دا حدیث تے دا عبداللہ بن مالک بن بحینہ وختي پاسه ده دیر لپاره چستاسو سنتونه په وخت کېږي او چې کله جمعه تراشه او امام علاول نو بیا موږ وو راځو نه ام دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کیا سره دا قد برابرې ټیک دوب کی موږ دا قد برابر نه شي خو خبرو ته مرسو موږ باندې ستړي کېنو او باسي خلک موږ سو ګنا نه لګړي ګنا هغه خلک یې چاغي د پیغمبر مذاق وڑاوي پیغمبر حکم تو حکم نوئی ہوئی دبل چاہ حکم تو حکم وئی دا دا بیمان علامت دا ایمانداری دیتا نہ عبداللہ بن مالک بن بحینا رضی اللہ عنہ فرمائی چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم را آ رجلن یو سڑے اولید وقد قیمت الصلاة و حال لائے چے قامت کلشہ بے ہو مدس انگا اولید کاسفونه ولالی دلته که زمخت ولاله مو سو کې اقامت کی ماده او شاپه ته نه لګي خدا کا تاسو حدیث یادی نو تاسو په دې حدیث کې څه مشکل نه راځي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور او د اقدم مسجد پمینس کې او پردو هر کپله پردو و چې کله امرګری تیار شو بلال رضی الله ان هو به اقامت شروع کو ارنه رستو رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور نه بهر وروت که بهر روځي نه بیاوی نه چلےږي دا سړی سکه دا سړی سکه ورنه که مخ کې ولاره نه بیا د شاده پته نه لوي بیا دغه ګڼ مسائل پیدا شو مسائل داو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یوزل اقامت ویل سرا بهر وروت مصلیبا نه ودریت مخلا حدیث تاسو ولې نه یاد شو ورتا چې مال لامل بګارو فرض غسل وبخ دته ول علارس لګم پخپل پخپل راځو درګه او پخپل علار دیو لاو رسول الله سلام زر واپس راغ سر کې او غره کې ابزل قیدین لامل يو او بي دي تو فرمایل چې تاسو بترقه نو درګه ترکه می چې تاسو زم نیم لیده اسه اقامت مګه ده تدریج ویدہ ټول احکامی یک دم داسه نه راغلي دا لګ لګټ تدریج نه ده یوه خپل تاریخ وې اتر کې مې چې امام نئی نو ترې پورې اقامت نه شروع کیږي نو دینه خلقو دا جوړ یی دې دین دې علاقو کې چې دا بانګ ټیم شي امام استاد راشی جرایشی نہ مصالحه نگینه مون نوخه مصالحه باندې ناشته داول حدیث کراغلی حدیث کراغلی بس و جسے له جوړ جوړ د کړس ایس پابند نشته بچاواند حیوا کاردار ډېر عجیب وغریب کله چې اوسله هرڅ کې برتي پاکستان کې هر دنيیا کې کته انجینرینګ ته زیات اوکه ته ساينس است زیو هر خواجه زی استاد او غی سارټیفیکیټونه او غی یو دای جتا سبق سومرویل او که ویل فار ټیکنیکل کاری د لاس خو پو استاد تجربه شته د تجربه تاسو سره سرټیفیکیټس ته او سره دریم سرټیفیکیټ دی اغه ته کیریکټر سرټیفیکیټ ستا کردار څنګه دی تاړه کې ورته پتاوانی سه لانجن دغه سقاتل قتال هو نه دی ګل دا هر سچوشن د دې سره بیاي او اخري سې د ډاکټر وي ډاکټر ريپورت دا یې مطلب دی ته له ونه هو نه ګنه دماغ خو یې ته خراب نه دي په پاکستان کې قانون د غریدا سلور سرټیفیکټونه و وداع مسळा ان لله وانا الراهون دا پر ري سرټيفيکټ ضرورت نشته څومره ظلم دي دین سره دا سه خلق برا هي جداري پلار نه ماريوم د سره آ په مسله وی لالي دا سه خلق برا هي جداري پتم نه لګي دا اندره کوم مسلمان نوخار کې نیول شو بل کال کا د سپینتی سال نه اندو مسلمانانو لمونزورګو لکه لا نه یې را پګار دا قتل پګار دي او سبا کیسوم را ویل دي مونږ چې ډیګري واخلو سرټیفیکیټس ودا سرټیفیکیټس کل جمع کو نو دا غو محکمہ بیا زمونږ نه پپټو باندې هغه متعلق ادارو ته لري دغه ویریفییکیشن کوي دا ډیګري صحیح اوم ده کنه نو بیا پوهه کې خلکو بیماره کولا ډیګره اوس دې چی سینا دا ته تصدیق راځي البته زموږ کې ایرې د دنیا د یو پوسټ د لپاره همغه دمر کوشش کو لیکن زموږ چې کوم دینی بنیادي شیز دی کوم د وسلیار او اخلاق نه ګورو که کنځل کې کبه دروي زموږ مناسب ده ته خلळे څلو نه چې خلې ښای او خلې پمري دې اسې عالم ده ایا لم دغه نه وایي چې کنسلي کوي د بل چا بيځته کوي اصل مسله مونږ د کډه غدا چې مونږ د رسول په حکم کې او د خلق په حکم کې په فرق نه وي رسول الله صلى الله عليه وسلم چې کلا شلېو لیدو قد قیمته الصلاه او يصلي رکعتين درکاته مونږه فلمن صرفا رسول الله صلى الله عليه وسلم غسل ولاړو چې مونږه غسلامو ګرځو فلمن صرفا رسول الله صلى الله عليه وسلم کله چ رسول الله اعظم داغنا خاله لا فبه الناس خلق داغنه غیر چا پیو چاته سو وکاته سو داغوی مات رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلو چا سبحان پس هر فرض منسل ورکا تا گئے څه مطلب ده ده اقامت نه جه کم رستو موزه که واجب فرض یه او سنت نه اقامت نه رستو ته دو رکات که نو دا دیم فرض وکول او امام سره فرض که نو دا دیم وکول د سار مون سوره قاده شو ته ته سلو رکات فرض ته دا اختیار چا دل کوله د سار مون ته دو رکات ته به سلو رکات فرض کو دا دم سخته مسئله دی دی یو گب جو وکول اوس چ خير دی بارودره دا حصہ نړیوی چې بارودره دا شی چایویری دا ا یمن دی بار کیف دې کې موږ ته مسئله د عامی مشوا او دی وای دای خلق مذهب لک زیات صحیح غاری چې غی داوی چې یو را کاته کله او کني می کله کوځه اقامت شروع شه شو وسموز پر دا فرض کې شرکت کو حدیث ظاهر نه دغه معلومی فقها مخ اجازه تورګه ناګه چاله ورګه چې بل فرض غي ورکات کړل الفقهاګه اجازه تورګه ناګه کسل ورغې ورکات یې کړل نو خیر دې دویم دې اوسر شريك اورا دلیل ورالي غوړ الفقها خبره ده یعنې دې دلیل صد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت نه و او علما ویلي موږ وایو چې ټیک ده اوس گنجائش په مالو مېږي موږ نه نه مالو نو کې بل فراست سړي سلو رکعاتي تړلې نيت یي نماز په خين امام لا یو دا مرګري ځوړې ځاتې هم کوي ګنه دي چرې کی غړې تنه پوری یو منټ وپا دي سنت وشورو کې اڅه باندې دی دګودري غړې هو جماعت کې نشته ګنه یو بغېم نشته غړې ته ګوره چې سنت کوي نه به واړې تودريګه یا نفل کوي نه یو غلطه مودري دلته مودري دلته دغه که څو درې چې بانګ سره راغله کومز مسكين ته وزن فارغ کړی ذکر اسکار وکي او غيره پاره بیا اقامت مان نه انره را مسائل مون ته پیدا کی مسائل ما پیدا کوي ډیر مشرانم داسي دغه دلته مودري دغه دغه کی دغه دغه کوله دغلو په شانتي ودري اغلا م کوي ٹیم تو گورا کہ بالفر ٹیم پیزے منٹ ہی نہ منزو کا بے شکو جی منٹ پاتے زر در باؤ کم دا عبادت کیسا نہ لگے تلوار کاول نہ شیتان کر دے وہ عبادات تلوار نہیں عبادتوں کی دل بھی بھی راحت آرام سکون سر عبادت قول بگار بل فرض ته ماش بخین سلو رکات د نیت ترل بل فرض یو رکات یې کولې زمونږه علماء اجازه درکې وکه خدای خو پوره خبره وره کړه اغه دا نه وې چې د سلو رکات پوره کړ چې اقامت شوه او تایا رکات کله نه ای یو سره مل که سلام وکړو دا یې د سلو رکات پوره کړل لګی شهبان ہلتا مونس کی گی یو رکاتی ہوشی ہلتا کہ دے پسی نہ تو کی لگے لے دو خیار نہیں دا فرض منزہمیت اہمیت سے شو اور دن کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا حکم سا شو چی جی اقامت شی فرض بل کی گی دا غلطی مکہ ہے ازان لے مور گوئے ازان لے دوکہ اور گول لیخ چیزان باتے بے غمکہ میں عبادت نخلق خون دخلی مزت اخلی زاده مزیش زونه تااسو تندای په زما کوانې ولګه او الله حاضر ناظر که ال خپل گناهونو مرایات کا او الله رحمتونو میات کا متا د باندې اندازو شي چې تاسو مر سکون کړه لوس تا دا وسو مر راحت ملوش ځکه ډېر د ځغلی په پته نه پوي عبادتو کې تلوار نه بګاو تاسو دما دما کوي اصول لغری کاراسار مزدے کړه ما خام دیو کدا ماس کو تند دیو کدا ماس پخند چي اقامت شه ول مزنقي خدا ساردا چون کې آ کې د سننو دي دیو جن خلک وغه له دغه چل جوړ کو خدا چل به دلیل ده پرې سره دلیل نشته له حاضر دې کول نه دی پگاه اقول قولي هذا استغفر الله لكم المسلم